کندرالم پچک مانی آتیش کتاب ہے کم ویچی نویخو پا کستا سو مای دا مایکل پا کھرے لڑاوڑا نما دا مایکل دو کتابو را راوڑو اصلا اپاد ما دا غاڑا غاڑی را ریم پکے وی مایکل زی ما و تا کائی چیز بیا نسوڑی جنگ کے دا تا دینی کلی دا چک دلاو دا اوڑی گراما دا بولو گرام دا منگل وڑتا دا با جوڑ دا گر نو پا ما پا غریبوانی کدونا غیرت کیا گی دکا چیزی در پول چه اونی کم هم آقای پیلمه نمال با یه شده که رو پیره دید با دری میره به کسی وی نان تا دارم نو من قدرت ده نیا تیگلی هم پا کابل یا نو خاص که خط تاوله ای بکن سکر را هیر بکن رو ارده چه دکچه نخلاص شونا او ما ده چه پینزل اصلا ده تا اوگرد چه سرسا ده اوگرد با نو ما سکر دیدم بازار تا زنه دم بلد نو ما ازبا ده سقرات اپراتون او ده ارستو کوریم Helicopter service te ora keje la costa de kita chekeje. Na mamke de Socrat kurta laud, chala de isale salam na wata sawakala. Mahke. Da ga khazi che pa kama gata bande. Piazo au uga te kola. Na kane hum puri de walta fuste a gata. Tarif de sijon. دا افلاطون مور چې په کوم تیګړي باندې سر ته اړو هغه د لرګي سر دې ستنې پاتې کړو هغه مور کې تاچول هغه مې خوب کړل د دې موږ پیاده پاره په رنده کې دا یو چې نه سره ما باسه کړا کیوریټر سره ما ته ویچې سر دا پیچې دا خو ما دا مونږ به د نیاګانو او هغه د نورو راوړل دا خو دا ودا کو چې دی نه نما ته چې نه سره مې تیبل د یونانی کې څا وزنه د سې چې پښتنو سره په دې پښتنو زیاته جواب دی جرمنۍ ته یونانی سندر چې په یو کې وته وکړې ته به پښتو غوا وا وې جوړ په ټول پښتو په شان نو ما ته یې تیګل یا تیګل دې دې چې وا وا کول کی اواز ته ما دې نن څه وته سوال اګه دې په خپل وکنه مې سکار تاسو ته زه دې ورکه کله سکار ته ما د تیفلی نو اسره تاسو را مې سکار کو دا یا پتان پتان ګوت ګوت کنه مطلب مې دا چې بهر تا لګ ډیره پی جت ګړو پاګه کې د کابل د خلکو لا ته دې چې هغه تاسو پیران دی با زه دا خپل چې وو پی جنا په ګور په رسې کې ته چل کې ته وچه ماما دا چې وو بنا څنګه ساتي کتا سره یو امر شول کم کتا سره دې هر شپه زما په اوجرګی کې د جمعې په شپه مرګري را وني کله لشي کله شروع پور ورسي او واته خو مونږ یو نو انت دا چې لږ چې کم مرګري راځي نه او ورکوټه دلته په دروازه کې تفوس کې پیسې وخا نو هر سره به دلسو لسو دا ماتلو ټول راوړي شل ډیر سره نو مونږ چا پیره کینو د قالین دا شوپول ولا پخکلی کې وای او دا نه پلیتا چې اله کوای نو مونږ بیا په تیر جمعه د پښتو ټکي ورکړي چې دا ټکي بیا په ماتل کې یا په ټاپا کې یا په سندر کې یا په چار بیت کې سي وای یا اله کا دا څه ته وای نو مونږ تاسو ته یو ډکشنری د سوات لیکو سین ته ورسېدو امر کړی کو زور لګی چې دا یو چې چاپ کا د سیندا ما مړ بار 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 سوک چاپ وي دونه پیسې کم دي چې نو خو چې کله کې نو تاسو چې سنه مون ما کړ پکای نه غد دې په خیر په جونګړې کې شته نو دې شی به باندې مې ماتل خو دریا کومه دې سی کار کوله را راتل کې جمعه باندې سی ماتل وایو کنه چې پوزه پکې الکه نستونه پکې الو کا پیر لا پکی الو کا تور پک یو نه دا مو ټول په تیارې کړی چې راشه دا کوه نه غرو په چې راوړی کنه چې لا کته په جوب کې پښتو کې دغه شرط دی چې نن صاحب تاسو په پښتو ور نه کاسو کوم په پښتو کې د اردو یا انګریزي بل ټکی وای نستر ګوتو نه غریب لاس ګزاري کې اثر لري
پدی تیر جمعہ مانے زبق مانا فلان رو نا یو را لدہ پرسند دیسی پسر بیر لگو یاری دیرو خیارا بلا بچے ناسا پدا بلا خلے مائی بھائی جانا منگا یارتا ہی کام دائی کوشش مانے لکا خودے لما یو سچاپ سی زنہ دی پائی که خلق کوچی دا بلا بچے دا غوی ما از استاد رو مخکره پاگه کتاب کدی پای نوستی کدی چی کم دا پختانو تون تاریخ رو چی نزبا دا پختانو تاریخ و جغرافیا و دا جوان جاگ دا مطل ندو او دا گزا دا میدن توی وست دا پوست کوئی کولی شو بل کتاب که بیدی چی که دا پختانو نا هر یو شیو رو چی دی نزبا دا ٹپی نہ دا پختنو ہر بڑا ٹوڑا تس رش زمانہ ٹپی ہو گئے پری دا جنے دا والے تش کے آ نو زمان نہ ٹپو کپے وے وتا ٹپے او دا بیا مت گوری دا پتا دا رکی گی ا لکہ دا دفتر من گوی چھ زما دون دفتر رے کنا ا اشتامون کے دفتر لگی بدل ما تر ٹکے نو علایی که زمان دوستان دی علایی کجو در چین و روز پامند که در زلا سنوی لطلی اومه نه خطا شد زی یو غم لطلی اومه نزلا علت اومه چه بل خان مر شد نو خان او جو گره و نه در اگه خان پلیلی کنی که خور و مشه زمان در عمر بار نه اگه چی رتلا نه چه در کورت در خزی چه در کورت را نیدی چه امانی تا چه غیویه کن مده بیده چه که پروڑه که را سر پس تا خوف که کن غاڑی وہ یا سینے ڈب اگر بیبی چ دن نہ دے کوڑتا نہ نوتا نہ چگائے کا وے ما غم ما چرے غم لی دلے نو ما چرے غم لی دلے نو او اس میں دو تر شو کروا دے پٹی کو وے ما ترو و دے کٹل سٹاف غم دے کو زدی و کٹل ادم بیا دا گی نہ مسکتن دی کاٹ و دفتر یو ټکی چې تواوری د شیخ مالی ویش او د سرتو راتلا او ځمکه قبضه کول او کورونه ویشل او کلی ویشل په دې کې ما د افضل خان له نوم ډېر امداده زه ډېر پوه وم د کافر ځای په دې باره کښې هغه وی چې مونږ په خادم ځو نو یې پاچا زما پلار ته وویل چې یاره دروشي له وي زما پلار ورته وویل چې خوږ یې که راته چې مونږ ورته لاړو وی دی مونږ ته خوږ کړو نه مونږ کنه بهر یا لکه په دیر کې ما کار کول نه دوشکې دوشکې لیکې مې اتیا پیرې ته پوه کړه قسم دی که خپل کلی څوک پېژني په دې د دوشکې د خلکو حکومت و یوه یوه ذره ستا د دې وطن ټپا چاربېته متل پښتو خدای ګواه ده ټول شی دی په دې تاسو وګورئ که نه دې کلي ته څه وایي ګوالیره تاسو کې به ما ته ګوالیرې ما نه څوک د هغې وجه سره تا تیار کلي راغلی دا بل چا جوړ کړی او دا داسې خلکو جوړ کړی چې د هغو ژبه پښتو نه وه که نه بیا خو به د ګوالیرې معنا وه د زما کلی منګلور والا څه ما په بودي ځم کې معلوم کړو چېرې منګلور دی ته نو مطلب دا دی چې دا لکه دا ستا دا غر د دې غرونو دا نومونه والا دا د دې بهر یونیورسټو کې د شپاړسم نه وروستو هغه ټه ډیګري دی پی ایچ ډی کې هغې ته وایي پلیس از نیر د هغه ډیګري نوم دی هغې کې به تا ته دا ښیي چې د خلکو د نومونو د کلو د نومونو د سیندونو د غرونو د ونو د بوټو د مرغو د دې نهو سیزونو د نومونو نه به ته تاریخ سم جوړ خو موږ خو هغه موږ خو چېرته لاړو بابشته نور څه نو زما مطلب دا دی بس کو تاسو وخت مې ډېر ونیو ګډې وډې خبرې یې ټولو خیر خلک یې خدای دپاره ستا او زما پېژندګلو پښتو ده وخت نه شي که نه په خدای په خوړه چې د پیغمبر علیه السلام کوم ذاتي کور په مکه کعبې ته په خوا یې لږه غوندې شي زه لږه چړی غوندې راشي بیا خو زیړ رنګ ورله ورکړې کېرمې نه به پاغی کی چې ماته هغه خلکو د ځانه د نوکرۍ کوم پیشکش کړو زه لنم سلام مکو پای کې دا کیسټ یار چا د ورکوي او دا
سیدیان یو را کتابونه چې څو وځي جوړ کړو زه ته نو کته سلام نو ک درې دې سي نو سي درې یو دا دې غبر ته اشاره په چې مل مره سیډ ورک جمعه ته سیوا تاسو کې څو پنګریزه پوری یو یو ته لاسو نو دې تا پران نو خپل سو رنګ دا قدرت سره یو ته چې دا عمر به سي دې شو کار وایا جو اگر اما تو شده پرنام سویا با مسلمان شو یا با پخانه مسلمان جو ما تیوی کیا جو ما جیز کتابونه و سیدی برا که خو زمان سسول نای ما تا سب پا کم دیکنی نوائی چی دا پیغمبر علیه السلام کور نوائی خاندل گو خان یا ما شرما تیوی چی تا پا کم دیکنی نوائی چی دا نده ما جیز ما سر یکنی شتی څنګه ما یې درته چې پر پای چې موږ کورتونه وړوکو چې پیغمبر علیه السلام په مازه ته ودرې د ما به مخې ته خطې غځولې او چا به سجدې له لاړ نو ما به خپله ټولو نور ما دغه د عثمان صاحب کور عثمان صاحب خلیفه دی پاچا دی دا صدر مقام دی کیپیټل سیټي ده پلکونه سواب شته، پلکونه پوچ شته، حکومت شته، داشته. عثمان صاحب اینا سا پنده ده وجده. سروی اخکار بازی را. نو دادی خلکو نو باش که و داخل کم ده ده ولی. بی خیر جنگی جمع لازی پینزه سواله نسواله دسو شه. بی افغان نور سره. ما جیدشت جواب که پوه شوا. بی سه کار که. ماجی مګه خو عام خلک دا وایي چې به کله مو دیوس غریبانه کنه نو مو وایي چې د بیدار کو زه نو دا د زمي دا څور نه دی خیر وګړه خبره ده بس کو دې ته خبره ورسې چې مونږ بیا د مکه ته مکول وای مدینې ته مدینې وای ما ته دا کاته دې ځای کې راغلې ما یې ایله ماته دې یې پیغمبر علیه السلام خپل دی دا چې د حلیبه بي بي کله ورکوټه انت ایګه تلې خور کړ دا سرما داګه ته پوسټ مې ته کله کوي یا وانا سره نه پاتې دې نه لاس ولیو چې نه کوم نه دا نو کړ نو ما ته باندې شو ورو کې چې زه خوښ دی کو ما یې سبان په لور مونږ مدینې ته ځو ولې چې مونږ د پټې ټلیفون به او به دې ویشي بیا به مونږ راو ما دې خبر مې را سره دا باندې چې کله دې دې چې سره دې جواب مې سره دې چې پېږې کنه نو ما چې خبر مې را سره دې کوټ در کوم نو یو خو نه چې دا غلې کنه په کلی کې خلک پته مې کنه چې راغې نو ما دې ته تمه نه کې خدا کور مې پته مې نه زه به کلی کې نو وې راښه دې په نه چې زما دې ته وخت په ځای غوړم ما سره نور نو از دا غی پوه دا غی ټکو چې کابی ته کابول وای مکی ته مکول وای جبل ته جبل وای او هات ته وای وای او الحمدلله سلک دې ز پوه دا نو هغه د ځان اپیل کوي چې ډاکټر درکو په دې کې مې څه کار وکړ دې خلکو ته ورا سبق وای او شاته دې سلاسونو بنگلې په دې کې کوو نو داسې زما نو چې زه په ما په سر کې سرخاب او دغه لګیدل یم علم رنا خدای گواهی دی علم د زور نه باړو خبر چې چې په غاړې راځو درې چرته ته یو پر او اکران زر پیری بو یو اکرا اتا سو ګوره تا د دې چې دن ثواته او چله دا په خارونو کې نه راغله دا په مکه کې نه راغله دا په کعبه کې نه راغله مدینه کې نه راغله دا غره په غار کې او څنګه راغله و اقرا پیغمبر ته و چې اقرا قل ولا د قل ولا مطلب چې بیا د سوره بقره و د اقرا په معنا و پوه خدای په کوئی زه او په ټکه خزانه و ما نه ما انسان دې له پیدا کې چې زه پیژنې شو یلا کده خدای زه راوړو یده په اړه له ما پتا نه خدای پیژنګلو کې څوک یې پیغمبر باندې سخت راځي د اوه جګړې ملکو ته غواړي څه غواړي کوي چې دا برونه سرو کوو نه رب یې زیدنه
هم علم بيرد خدا نن سوا امریکا تا په علم وای کنه په سدی وای دونه سروې کړه جنگو کا امریکا دې والی له ترانه او خلک مړه خو ټیکنالوژي دا انوینشن دې معلومات دې وسره نو په هر کار آسمان نه یو کار وا پدې کې چینل هغه خلک چلای شي جوړ اټی زه په دې خلک باندې جوړ شته نه داخله په خاطر دا غسایز خو خپل چلو ما له خپل دوګنده او نن زه خپل انګند په دلا نه خو خانې راته کوي سوال نه په خانو په دلا انګند کوي نه بلو دا انا کان دې چې نه په تعال نه بلو دا بابا غار نه بلو په شل تعالان نه بلو لکا او وو ورځ دې شي اغه ته وې په پاکه پښتو کې او د کور کلی مثلا وګو په پاکي څنګه ساتو سین به څنګه پاکو خپل وزن په پرو طالب ک بیا راشي د مګ تیاری سره ککو کلی کور ولې د مړ کولې د مونږ سره سړي ګاډي په څنګه چلو که زمونږ او د ډیر وړانو په کړای وران راځي سپیشل د څنګه کو سو په دې د مونږ مشر په سو کې د مونږ کشر په سو کې د مونږ نه خلک وکړنه غواړي به نه یو دا وړي دا ګټي د دې سړي د مونږ دا زما کو کارش نه شو هر څه دی جامه دا را پیلم غوغو ما کنه او تاسو په هغه خپل ته وې دا دې دا کاشه ورول په کې مون په کې وښه یو یې ګنټې دا ورول تم بډا ور باور کړی چې وه جنکو ته وا پیل کړی که څوک جنکې په کې ټاپې کوې سوې نه ده خو دا پلان او خاون نه به اجازه نه ټلیفون سره د سپټې دي جنې دا خپل خبره کوي شاین ما کوم مضمونونه لري نه سي زما کوم شی وایو کو زی پاپا څوک را کوي دا و څوک کوي ته و بي سي دا دغه چې بیا تی سي ز پي جي کی کوم ته و راځه څونه خو کې څونه پیسې ورا نه و دا زما پوره کی ته یو قران وګ خر کو لري نه سي نه ویل دا ما خزا الحمدلله شپړا سم جمعه پاستا نو ما او هغه هر ورځ کورز نه خطا شي د شپې یو ګنټه د کلی مشرانو خو زه ته پښتو لیکل بول مې مې ګول نه راولې چې اكونه مې راولې دا سره یواز په ولا خپل لیکل شماره په چورته ځکه شماره ته لاړ 50 او 60 او 50 نو موږ شماره خایو دا یو خپل خپلوان نمونه تر تندار ماما دا خایو دې نو موږ خپل یو سره یواز دې هغه ته خایو دا نمونه کې ځکه خپل پښتو کې ځکه ما خزه خو مې کو با پیدا یو ګنټه کله کې شي چې ورځ چې تل لکه دا راغله نو زرانه به شپې دوه ځې شته وو دا دې چې دې شو کاسانو کلاسیک نه نو دوه خو ته وو ته راځي درې لیکه هم ته و هم ته لیکل خو او سان ما ما او با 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 سم له با بیا لي با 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 دا څه بابا راغه بابا لاړ زنی جنا کوي پټیو چې هغه طالبونه په وو ماتم نام کې پرخو په چیرې شینس د انګریزي راته په کوو هغه مو سره په پای کې دې کې یو ډېر سپېڅلې جدا کلاس شو نو که تاسو اله مور کوي خوشبو قام د مزان کړو دا جبو به تاسو بچو خدای کوي دا زونه نه دا جبو دا کدا ته بړ په تا په پښتو مهاتیر د خدای بیا به اوس راسري کاری دو مهاتیر د ملیشیا وزیر اعظم اوسې بس څه د کار ته زه ملیشیا کولا لمپور کوبا ارت می چای وانت سی ا پرزیدنت پورتانو ان پرا ورشه ورشه چې د جېته کې نما مای چې کوي خو سره یې نه مای یو ګوې نشي دې نه پته لکه ته مه خپل مدغه بو لاړم دې غټ دربار او غټ او دفتر ها ګټ وړې وي ا ا ا ا ونه پر مې سلام کوم کړې وسکا وانټ ټو سی هیم وسکا خو دې مې مازه وې سوال داس به یې کړل نن بولې شي چې نا تمال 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 را ټلیفون پنه کې هېو سم کا څرګندې سرشته ما وی سره بیا غوا شي زه وګرځم لن کینو له بلوک شربت را کو چې لک ساز
سلام وکړه مهاتیر ته ورونه په خیر راغلی دینه خو مې راغلې ما ته دا پته ولګېده چې دا د بونیر پښتون مورې د هغه ځای نه پلارې د باشکټي هغه دی بس زما کار وشو ما وی چې پښتون دا نه ټول یاده د کښتې کښېنم هر څه وشو چای مې وڅښو څه ویم څه غواړم خدای مې لایلم شو لکه څه غواړم ملنګ ټایپ مین وانټ ټو سی یو یو آر سپیکینګ پښتو آی نو ښه کتاب یې لیکلی نړۍ کې مشهورو کتابونو کې دی ما په اسلام آباد کې په اته سوه اغوستې وو خو هغه راته په خپل نوم لیکه او د هغه یې کولو ما وایي چې رای نو هغه یې وکړو بیا خیر د پښتنو تاریخ او دا او ټایګر ما د ملیشیا نه څنګه جوړ کړو نالم په موټر کې روان چې کوزړم درې کاټنې پکې اټه روان راته چې ما یو د ګپ پښتنو ته مې راغلا ځان ته د پولیس چولې دا باندې ځه خرڅې په دې کې څه وکړ ما راځه ها دا مې وړل دا ما ته کړل دا مخې ته سر مې خدای وګړي یې نه ډز ځمونه جیل ته وړل واچې مې چې وکړ نرشا ازې خدای په د پیغمبر علی اسلام دروځي نه ټوب ټیا په جنډ ټوب په خوا کې د شیخ نران هسپتال ده نو اسوول بلتی را تایی مرگر جیز تایی بوزی و سور شد که ولی لعنی دا خودی که قرآن میسری جنهی دا گوالا امیس مشکل پتلو که تخنده و خبر کن که زمان سر سور شو و زمان گا بخواندی سر منگ لالو اغولی جو منگ نشب و یو مرگر سوری کمای دا کجوری دا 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 گل نکنو هغه څه جوړو لکه موږ د سرور کنه د دې څه جوړو بیا د څه هغه دې په کبا دې نو زه دا ډاکټر پلانټ ډاکټر پلانټ ډاکټر چې ما تورس نه ته مې دا مشر خزه وته ولاړو په ور باندې یو هغه ته خبر یو څه کړې یو ورته هغه مرګینو چې جیل لري چې لاړو د خپل یو شاکار چې حیا ده ته دا ټول خپل واجب مریضانو پر اړستر غونډې یو ما یاره میډم که بیا وروسته قاریې ګرځو ما خو علاج نه دي راغلی ویولې نو ما دغه ځای پیغمبر راوزه ده چې د هغې په خوا کې دروغ وایو ما داسې ګرځېدی چې د تور وقتي تاره ورځ ځکه ده دا سړک مولید ما دې مرګر ته دا خو موږ نه دی چې نن په دې لاړو یا کوم دی ما دا سواب یعنی که بلید می مخته خدا سواب نوم بیا خلک یې لاله راوږي هیلم تا ګورا په هی تا ګورا پرې دا وا خزه کړه کې را ما ته ته ول نه لاله زه جوړ لا کوشم چې لا نو کو کارپوی چې دیو پاش کې امریکانو کالس فینیش اما ته یې ما ته یې چې ته خوارې کنه چې خوشی بیا به یې نو دی وات ما یې وی چې ته خوارې کنه چې خوشی خو زه ما ته وای دا د می سر واو دی په ډیره غټه تنخوا را وته چې ما بیا انګریزي کنه به چې په لندن کې مې سبق وایې نه انګریزي وایې دا می سر نو چې ما ته وای چې ته سوره کې کنه به ودی الله لو هغه دې ته کارو په سلو په ډاکټران نه وی کینې خبرې واورې ماشه وی دې دې لا لیوی ما ته وی چې مزه دون کو به ما په پښتون يم کله چې وبو به کړل په تا ومه دي قرآن تاسو یې کړی په کوڅه کې وات نو ما په پښتون يم چې وبو به کړل چې راځم با نو ویلا نه دي دې فراټري ګروپ نو ما چې وبو به کړل نو چې وبو به ما په هغه وخت کې بیا لا خورماو
شربت او چیرو داو دومره وګړو خبره وکړه میچا په بنگل می ده ته ما خام به ما سره ډوډۍ وکړ او ککله وی الته خیال شو کنه تا لار بس ورو پاتې ما ته ورته دی په لوري دا څو ټیر به دې دل دې په خوله دې دا زما امی بیا راوسته وا او ځان به راځل باندې دا مګله چې زه نه کړاږي بلډینګ نو ما ځو دا یې په خپل کې کال کر پغلته نه نو ته واه دا غشې خور چې پاتې کاو زم زم او دا ما شیخه ما صاحب کتاب وکړ د دلته دا ته شلو لو خو بس کا دا بوتل یې نه ما زه دا ته شلو لو خو ورس کې وبس ولې کوي چې پاتې نه ما په دې تورو ګټو کې څنګه خوشاله شو ا مې د دې نه په ډیرو پاپو وو کې د خپل میخه دا ځان دې زماره اوسې یو دې مګر چې هم تاسو دې ګل په خو زم جړل پکې ته کې تورې ګټې او شي اول دې نیو یو خلکو خاطر کړي په دې نه مو کړه نه غلطي او کاوې سره مو چې پرې پاپو مې نه پیغام باندې زه سوالو ته څه خپل نه نکا کنه نو ما به شپ ترې چې زو پدې کې نه خنده بو چې بیا لا غو دې نه نه د باندې په دې کې نه په پلو دې نه په نه په نه په نه دا دا وې نو دا بیا اسکا نو بو ته دې ته په ما کې نو بار خبر دې نو شه منګ مل ما نو تاسو غره دې او پاپا دا کله کې مل ما ما دې ترونی مالو در نه ویرا کو دما دې باندې اتر نه وی خپل خو څو خپل شي مې دې ما وکړه دا کې دا وران نه لکه شرطونه نو مالو در نه ویرا کو زه مانا نه کوم خو دې پاک تاسو دا ټول کړ کپنې کې زنا ور دې او کلي ور دې په سپېړې په ټکو کې دې خو دې په ټولو را خو دې په کوی دا کای نه دما کړه ته پکړه کې په اړه باندې نه تاسو غیر ته کړه کې سر ټوله چې دا بیا هم باندې کې در کو چې لکه څنګه چې په ټول په کلي سان کې د پښتو ورځ کې دا تاسو په ټول نه ډېر خوګه دا کلي وان مور را ده دا خلاص مور را ده مونږه را غټ کو دا نو مې دې کو په دا دا مو مونږ یې اوپرا کړه مو مونږ کنه یاري کې بنو یارا نو وای وی دا پختنی غیرت می سر تیتول نزده دا پختنی غیرت می سر تیتول نزده که دا وقت اورن می بوزی رن تم بورتا خان چی گتی خلق گتی جبا گتی کلتین گتی جنگ بود او دا مداری زامن دا گنگا جمنان جبا روڑا گشتا که دا ما دا برکی چی ده بلا مویتا جور که دا وسایل نی اخلاف دا تاسو د پدشتې بس وران شي تاسو به کله جنګولو سمنته کار کاری له سر دي سپندې چې زما کې وړي راځي دا خدای باندې د عمر کونه د دنیا د ملا په تیر پراته دي یو شام یو افغانستان چې چا دا لاندې په دنیا لاندې خو کتابونه پر ګوري چې هغه انګریزانو دي کله ما خو نه راځه نو ډیره مننه وا وای چې دوا کوا دوا وکوما دوا کوا دوا وکوما او کوم ور وشه د نصیب را وشه